د خیبر پښتونخوا او قبایلی سیمو زنانه د هنرمندۍ ټول صلاحیتونه لري او دغه زنانه چې کوم سیزونه په خپلو لاسونو جوړ کړي د بده مرغه دغه زنانو ته د سړو په نسبت د خپل مهنت مزدوري په صحیح توګه نه ورکول کیږي. کم زمونږ آرټیزنز دي کم هغه طبقه ده کم کورونو کې کار کوي سو هنر دې ورسره هوي ته واقعي هغه معاوضه نه ملاويږي او بیا خاص طور باندې بیا ښځې چې کمې دي هوي ته د سړو نه هم کمه معاوضه ملاويږي. ښځې یو انډر پریویلیجډ قوم دي دلته هوي له دومره ایکسپوژر نشته هغوی ته خپل د هنر د خپل سکل ویلیو نه دا پتا ځکه هغه نیګوسیټ کولی نشي خلکو سره. دا خاریو په نسبت په کلیوالو سیمو کې زنانو کې د تعلیم شرع 10% ده. باید چې دغه زنانه د خپل امروزه ژوند تیرولو او رزق ګټلو د پاره هنر زده کړي ولې چې د لاسو جوړ سیزونو کې اوس هم د مشینی سیزونو په نسبت خلک زیاته دلچسپي اخلي. موږ سادری غاړي او لیسونه بیگونه د هر سمګ کوشنز ارس جوړو خودی کی زمگ دا قریشی او دا سواد ٹچ چیزیں دیر خلق وخی پٹول پاکستان کی لکھا دیر زیاد خوخی کی زمگ دا سواد کار. ایڈوکیشن بہت کمپلیٹ ہونی چاہیے بٹ سٹل اگر ان کے پاس ایڈوکیشن کی کوئی کمی ہے تو ہنر ہر حال میں ہونا چاہیے, ہنر ہر انسان کے ہاتھ میں ہونا چاہیے اور کچھ لوگوں کے اندر یہ کوالٹی ہوتی ہے صرف اس کو ایکسپوجر دینے کی ان کو پلیٹ فارم دینے کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے پیسے ہم وہ اسٹوڈنٹس کو دیتے ہیں جو وہ تھوڑا سا غریب ہے اور وہی یہ سب بناتے ہیں. مونگ سرا دے لاسٹ جوڑ شوی سامان دی چھے زمگ سٹوڈنٹس تیار کردے دی در چھے دے کلوتس باندے اور جولری شور جولری چھے زیاد خواہ کئی نو آغام دے لاسٹ جوڑ شوی چھے خواہ خو لیر خائصہ لگے. دا خیبر پختونخوا و قبائلی سیمو دا زنانو دا تعلیم سرا سرا دا غوی ہنر تا ہم خصوصی پاملرنا پکار دا. دا پاکستان دا آبادے قریباً 52% زنانہ په عمومي توګه باندې د دې هنر او د دې لاس جوړ سیزنونه محروم پاتې کیږي. دا غي وجه دا چې هغه ته د خپل هنر په بدله باندې ډېره کم معاوضه ملاويږي. په کار دا چې نه یوازې حکومت بلکې هغه ادارې چې هغه متعلقه ادارې دي هغه د زنانو دې هنر ته په فوري توګه باندې پرمختګ ورکړي. کیمرامین وقار احمد سره واجد هوتی, خیبر نیوز, پېښور.